Spune că s-a numit Roma și eram eram papiești din Iulia, cum s-a alegi mă rahmatullahi wa barakatuh. Ați iubit de închidă de ustii, fără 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 închidă چه هغه لکه څنګه چې حالت یې مازه نه کاسته کې نو بیا ټول تلویزیون چې کوم اسکان خبرې خبرې کوي دا یې شکر کوي ځکه په د کندوز په ولایت سره کې د اسکان سره مستقیمه خبرې کړي او دغه واسه مونږ مستقیمه نه کاسته کوي یو کاوارو چې رسنۍ ځینې ارزښتونه وساتي دلته بیا سوال مطرح کیږي ارزښتونه د خلکو لپاره ارزښتونه د ګوندونو لپاره ارزښتونه له بده مرغه په اوسني افغانستان کې د سمتونو او د ایدیالوژي او د فکرونو لپاره فرق لري د تعلیم لپاره ارزښتونه نیل دي د پخواني ولسمشر شاغل احمد کرزي د پلویانو لپاره چې اوس هم فعاله دي د دوی ارزښتونه نیل دي د شمالي ټلوالي لپاره د ارزښتونو په نامه یو بیل لیست شته او هم داسې نور ټوله ټوله ښه نو که ارزښتونه یادوو ټوله کولی شي موږ تاسو ته قناعت راکړي چې زما ارزښتونه دغه دي ممکن هغه ډېر زیات تفاوت ونه لري مګر دغه لږ تفاوت دی چې وطن یې دغه حالت ته رسولی دي په تېرو څلوېښتو کالو کې د ارزښتونو په نښه کول په ګوته کول څېړل او وخلکو ته ورپېژندل پکار دي که د ملي ارزښتونو خبره وکړو چې نن سبا دغه د ملي کلمه ډېره یادېږي د دې پېژندل د حکومت لخوا څخه پکار دي د ادارې لخوا څخه پکار دي چې ملي ارزښتونه ملي ارزښتونه نو بیا زما کار نه دي ملي ارزښتونه د یوې ټولنې کار نه دي چې د ملي ارزښتونو څخه دفاع وکړي ملي ارزښتونو څخه دفاع د حکومت کار دی ملي ارزښتونو څخه دفاع د اساسي قانون کار دی ملي ارزښتونو څخه دفاع د اجرایه قوو او د قوو چې هلته په واک کې دي د هغوی کار دی د اطلاعاتو کلتور د وزارت کار دی په ریاست جمهوري کې د فرهنګي کمیسان یو کمې برخې مسؤلین مشاورین چې د هغوی کار دی هغوی به د دې څخه دفاع کوي هغوی به دا خلکو ته ورپېژني هغوی به د اطلاعاتو کلتور وزارت ته و نورو اړوندو وزارتونو ته به دغه ور په ګوته کوي چې دغه زموږ ملي منافع او ملي ارزښتونه دي د دوی څخه دفاع باید وسي او د دې څخه دفاع نه زه کولی شم د دې څخه دفاع نه مې ویس افغان کولی شي د دې څخه دفاع د ښاغلي غفور صاحب او نه بل څوک کولی شي د دې څخه دفاع د حکومت کار دی د دې څخه دفاع په قانوني چوکاټ کې په سوچ باید وسي
چې یو اختر دوهم اختر دریم اختر څلورم والی سړی څلورم والی ته معرفي کول په زندان کې اچول ملي ارزښتونه که د پښو لاندې سي باید داسې وسي. نو که چیرې دې موضوع ته ځو، دا ډېره ژوره موضوع ده، ډېره لویه موضوع ده. موږ ممکن په ورځو ورځو یوازې په دې باندې بحث وکړو. دا فقط دوه نقطې، ارزښتونه کوم ارزښتونه، د چا ارزښتونه یو، او ملي ارزښتونه ساتل د چا کار دی. فقط دغه دوه پوښتنې ممکن ډېر ساعتونه ورځې دا وخت ونیسي. زما په نظر ضرورت سری، زما په نظر موږ کلتوري ټولنې، موږ فرهنګیان چې ځان ته وایو، ژورنالیستان او څوک چې د افغانستان په حالت باندې زړه سوزي او دغه حالت ورته د قبول وړ نه دی، موږ به د خپلو مشرانو څخه دا غواړو چې هغوی په افغانستان کې رسنیو ته او د افغانستان لپاره بهرنیو رسنیو ته افغانانو ته دا ارزښتونه ور په ګوته کړي او د هغوی څخه دفاع وکړي. موږ باید په دې اړه د نیوکې جرأت ولرو. موږ باید نمونه هم واخلو. نن سبا بیا دا موړ دی چې نوم نه اخلم، نوم نه اخلم، ولې نوم نه اخلي وکړه؟ موږ راولاړیږو په یوه برخه کې که زموږ خوښه نه وي، په هغه چا نیوکه کړو چې ولې ډېره مشهوره نیوکه ده. زه تر اوسه ما پیسې نه ویلې، زه بیا هم وایم چې اسماعیل خان یو نظامي سړی دی. دی ولې د برېښنا او د اوبو لګونې وزارت وزیر شو؟ ټول دا نیوکه کوسي ده، ټوله یې سمه ده. مګر هېچا دا نیوکه ونه کړه چې ښاغلی نجیب منلی یو فرهنګي شخصیت دی، یو لیکوال دی، د فرانسې څخه ولاړې دېرش کاله د افغانستان څخه بهر تېر کړي دي. څنګه ولاړې په افغانستان کې د کلتوري چارو مشاورې شو د فورم په وخت کې؟ هېچا دا پوښتنه ونه کړه. ولې مو ونه کړه؟ یو، په فرهنګي چارو کې پوهېږي د فرهنګ وزارت مشاور وزیر سو صحیح رومې منل چې کله دغه وزارت لاړ سو ښاغلي فورم ولاړې، همدغه ښاغلي فرهنګي شخصیت د مالیې په وزارت کې فرهنګي مشاور سو، ولې نیوکه نه کوي؟ پر اسماعیل خان ولې نیوکه کوي؟ ګورې موږ به د ځان سره همدا پوښتنه کوو د نور سره که ستاسو سره دیوه خو تاسو سره تو یاست. زه ښاغلی نجیب منلی کې چې زه احترام ورته لرم، ملګری مې دي، کښېنستلی ولاړ سړی مو سره. مګر نیوکه او دغه رسنۍ سره کوم رسالت چې دي یا فرهنګي رسالت دا که کوو، نو بې معنی به نه پکښې کې کوو، نو بېسې داسې دا کوو. د ښاغلي نجیب منلی د مقالې په یو ځای کې په غیر مستقیم ډول پښتنو باندې نیوکه راغلې وه، په بل ځای کې خپله ښاغلی نجیب منلی لیکي چې په افغانستان کې رسنۍ یا هر رسنۍ، هغه رسنۍ ډېر اورېدونکي، لیدونکي او مینهوال ځان ته جلبولی شي چې کلتوري، فرهنګي، ملي او نور مسایل په پام کې ونیسي او دا پیسې هله په عمل کې پرېږدي، په دې باندې کار وکړي. اوس تاسو څخه زه دا پوښتنه کوم، په افغانستان کې بل داسې تلویزیون او رسنۍ تر بي بي سي او امریکا غږ او ازادي پورې شته چې د طلوع په اندازه لیدونکي او اورېدونکي ولري؟ نه. ښه، په افغانستان کې د طلوع په اندازه بله رسنۍ شته چې افغاني ارزښتونه یې تر پښو لاندې کړي، ایران فرهنګ یې وارد کړي، چې د افغانستان ارزښتونه یې تر پښو لاندې کړي، چې زموږ ملي اردو او زموږ امنیت او زموږ هر څه په خطر کې دي؟ ولي هم جواب البته نه دی. ښه، نو بیا خو د نجیب منلی دغه مقاله چې موږ نیم ساعت وخت ورته ځای کې بې معنا مقاله وه زموږ لپاره، زه د نکیس خبرې په دې کې راغلی. که موضوع ته چې دا به زموږ تر ډېرو تشریفاتو به تېرېږو، زموږ مشکل دا دی چې موږ په موږ کې ځان یم، زما په ګډون موږ څه لکوي تر اوسه پورې که نیوکه هم کوو، که د اصلاح په نیت راولاړېږو هم، بیا هم سلکوي برخورد کوو. له سلکوي برخورد څخه به تېرېږو که غواړو چې اصلاح راولو، که د سلکوي برخورد څخه نه تېرېږو، همدغه پښتو ژبه، همدغه پښتونواله په دې چوکاټ کې به کار کوو، بیا به موږ په ملي پسې نه ګرځو. که موږ لږ تر لږه نن ورځ په پښتو او پښتونوالي او د پښتو ژبې په چوکاټ کې هم متحد یو ګام اوسو، موږ پرمختګ بریالیتوب ته رسېږو. له بده مرغه موږ په دغه چوکاټ کې هم ډېرې ټوټې ټوټې یو. او که غواړې ملي مسایل، ملي مسایل په ژړا په خندا باندې لیکېږي. یوه واک یوه زور ته ضرورت دی، هغه چې زموږ سره نه شته، نه پیسې راسره شته، نه زوره سره شته، نه قانونه سره شته، نه پولیسو عسکرو ګوندانو سره ملګري سره شته. پر هغو باندې به احتجاج کوو چې دا هر څه یې په لاس کې دي. په دغه سوالونو کې غواړم په خندا باندې بېز خدای دې خیر درکړي باندې د دغه لیست څخه غواړم چې په ډېر لنډ ډول سره څومره چې زه معلومات لرم چې څو پوښتنې وې.
د کلتوري ټولنې او یا د ښاغلي جهاني تاګ و افغانستان ته او ټول ورته خوشاله وو. د بده مرغه د ډېرو هغه هیلې څومره چې موږ لرلې هماغسې پوره نه شولې. ممکن شرایط هلته بېل اوسي یا به زموږ هیلې زیاتې اوسي. دا هغه پوښتنې دي چې زموږ سره هم ستا ده د ډېرو جوابونه به د ښاغلي جهاني صاحب څخه باید واورو. ښاغلي جهاني صاحب باید راوغږول شي په هره ممکنه لاره باندې چې اوسي. د جهاني صاحب په پوښتنه کې اوله وه چې آیا د ښاغلي جهاني صاحب په راتګ سره په اطلاعاتو کلتوري وزارت کې بدلون راغلی؟ بلې هو، بدلون دا راغلی که جهاني صاحب نه وای راغلی خدای خبر شي دې ته به بسه نشره والی چې اوس د جهاني صاحب په شتون کې نشرېږي. زه همدغه تم د بدلون په سره غواړم. ډېره مننه.